ویلی دي چې په هغه کې دا فرمایي وی ہم آقا کے ماننے والے ہیں ہم فرقہ پرستی کیا جانے ہم لوگ مدارس والے ہیں ہم دہشت گردی کیا جانے ہم آقا کے ماننے والے ہیں ہم فرقہ پرستی کیا جانے ہم لوگ مدارس والے ہیں ہم دہشت گردی کیا جانے الزام لگاتی ہے دنیا ہم لوگوں پہ دہشت گردی کا الزام لگاتی ہے دنیا ہم لوگوں پہ دہشت گردی کا ہم لوگ صحابہ والے ہیں ہم لوگ صحابہ والے ہیں بم خنجر گولی کیا جانے ہم آقا کے ماننے والے ہیں ہم فرقہ پرستی کیا جانے ہم لوگ مدارس والے ہیں ہم دہشت گردی کیا جانے ہم لوگ وطن کے رکھوالے ہم دین نبی کے متوالے ہم لوگ وطن کے رکھوالے ہم دین نبی کے متوالے نادان ہے یہ دنیا والے نادان ہے یہ دنیا والے علماء کی بزرگی کیا جانے ہم آقا کے ماننے والے ہیں ہم فرقہ پرستی کیا جانے ہم لوگ مدارس والے ہیں ہم دہشت گردی کیا جانے جو چاند پہ جا کر لوٹ آیا اتنی سی ادا پہ اترایا جو چاند پہ جا کر لوٹ آیا اتنی سی ادا پہ اترایا وہ عرش معلا قرب خدا وہ عرش معلا قرب خدا سدرا کی بلندی کیا جانے ہم آقا کے ماننے والے ہیں ہم فرقہ پرستی کیا جانے ہم لوگ مدارس والے ہیں ہم دہشت گردی کیا جانے
او کنه تم راغلی کنه تا باندې سره کنه یو شی له پیګوړې بدره نشته کنه تا به لاس ماته پګاو چې دې سره عثماني ترانم لګولې باندې وکړو جی حضرات تاسو خو ډېر څه ګورئ تاسو خو ډېر څه اورئ ډېر ګرځېدلي یئ خو نن موږ خپل تاریخ درته ښایو اصل کې موږ د هندوستان اوسېدونکي یو د ډېر وخت مخکې خبره ده دا وګورئ دا چې هندوستان تاج محل دې تاج محل کې موږ اوسېدو او بس ډېر عجیبه مو زندګي وه مسلمانانو باندې ډېره سخته وه ډېر تکلیفونه او ډېر مشکلاتو نه پس بیا چې موږ واورېدل مشرانو دا خبره کوله چې بھئی علامه اقبال صاحب څه خوبونه ګوري او قائد اعظم بابا علماو خپل مشر کړی دی بس د دې په مشرۍ کې به اوس ګورو څه صورت به یې راوځي 1947 راغللو یو شور شو یو غوغا شو هلکه څه چلو شو وي ته راشي که نه پاکستان آزاد شو چې دا وګوري دا پاکستان ته راوړېدو نو یو عجیبه شانتې حالات وو د دهلي نه زه تر چاندني چوکه پورې راغلم په هرونه مې یو عالم را ځوړند وکتو ډېر سخت پریشانه ومه خو هغه پریشاني مې لږه کمه په دې وجه وه چې پاکستان مونږ حاصل کړلو دلته راغللو عزیزانو پاکستان کې ګرځېدم چکرې مې والې چې لاهور ته لاړم لاهور کې چونکې وړوکی وم عمر مې دومره نه و نو لاهور چړیاګر کې لږ وګرځېدم جی دغه دی د لاهور چړیاګر دی جی عزیزه ډېر نږدې مه راځه ګوره شیر دی دا زمري دي دا خوراک کوي بس چړیاګر کې ګرځېدم را ګرځېدم چې اذان مې واورېدو چې بهر راووتم باچایي مسجد کې د جمعې ورځ و اذان شروع